په ننګرهار کې د تیبي درملو د تولید فابریکه چې له تبي بوټو نه پینځل لس دولتي بي درمل تولیدوي دغه فابریکه له څو کلونو راهیسې په ننګرهار کې فعالیت کوي دغه فابریکه مشر محمد اسحاق وایي چې هم په ختیځو ولایتونو کې له بهراني هوادوونو نه د تیبي درملو د وارداتو یو څو مخاني ولي خو اوس هم په قاچاغ ډول درمل واردېږي چې دغه کار د 2000 بازار ته او څو ځان رسوي نو موندلې دولت غوښتن لري چې د بهرانيو بې کیفیت تیبي درملو دویونيسي یوک تعداد د تارقاتی بې کیفیت از ویران اوس پاکستان په تور قجاقي یا په تور هر قسمي کې به د بازار وزيات او نسبه به کیفیت هم خراب وس په معنی خلک میه رقاتی بې کیفیت که از پاکستان زیجان مے باید که قطعه نه بییوت تولیدات وزن که خوب با کیفیت ست مردم زمینی استفاده کنه نو موری زیاته کړ په یا د فابریکه کې د نچی اوازی تیبي درمل تولیدي کې بلکي ګنشمير خلقو ته په کې کاري زمينه هم برابره کړې په دغه فابریکه کې شاوخوا 15 درشتنه کاريګر په کار بوختي دلته هغه کاريګر چې تر دې وداندي بیکاره وي د دې فابرکي په جوړولو سره ورته خه کاري زمينه برابره شوه او تر روزني ورسته وساملن کار کوي ترننګ ورکړه او د ماغي بازاریا منګا به دا ترننګ باندې خارو کو او په ټول بخشونو کې اوس دلتا ز فعالان کارګری مادلتا کار کو دا مونږ ته ډیر ګټه وکړه مخکه به اوسګار او سکاربارنو او دایو مصرفات شو او ام دلتا کار کو که هی وادوالمو د هیواد دنه د بهرنۍ تولیداتو په نسبت د هیواد داخلي تولیداتو ته ارزښت ورکړینو لې او پلاوبمو پنګوال نور همو اچي چې لانو را پنګونه وکړي او تولیدات زیات کړي او لبل پلاوب د بهرنۍ هیوادونو له اړتیا څخه خلاص شو